The Jwan Palara, Nashi Isara, The Jwan Palara, Nashi Isara, Pa Pakistan, Pa Pakistan, Maya Salam Zama, Takya Kalam Zama, Takya Kalam Zama, Pa Pakistan, Pa Pakistan, Maya Salam Zama, Takya Kalam Zama, The Jwan Palara, Nashi Isara, The Jwan Palara, Nashi Isara, Pa Pakistan, Pa Pakistan, Maya Salam Zama, Takya Kalam Zama, Takya Kalam Zama, Pa Pakistan, Pa Pakistan, Maya Salam Zama, Takya Kalam Zama, Takya Kalam Zama. د خاصه سندره واجر پاکستان نوم راشي نو هغه بیا هر بنده انرژیټیک شي زموږ خوږ وطن دی او د دې وطن د وژنه موجي بالکل زموږ پہچان دی زموږ ډاکټر صاحب څنګه چې موږ ته رور فون کړو د کاسمیټک سرجری په حواله نو دا څنګه چې دا کوېشن موږ چرته پاتې نشي او خفه نشي نو هغه تاسو خو کوېشن خو ډیټیل سره اوریدل د کوټه نه زموږ رور فون کړو دا کوېشن دوی حصے دی فرست د یو سی موږ کړو د سرجن د باري کې کنه جی definitely da chikum da saying kade da sahida us kho ziyat zadawim che da sajan da para sabr bardasht knowledge di ziyat knowledge pakar de kana surgery ya na pas zamuja surgery ke wai che it takes 10 years las kala lagi che ta kala chita das da ki operation sang gai اور ترانہ پس لس نور کال لاگی چت داس دکی کنا چ اس اپریشن ب کلا کوی اول بس سنگ کوی لس کال بیا ب کلا کوی ان پس یو لس کال نور لاگی سڑی تا ٹوٹل 30 ایئرز 30 کال چ یو لس کال ب نور لاگی چ اپریشن ب کلا نہ کوی نو دا ہم ډیر ضروری دا چ کلا سرجن تدا پتی چ اس اپریشن کوم یو ضروری ده جی اوس اپریشن ضروری ده کنه ده رائٹ او اوس کا اپریشن میں وکړو نو مریض ته به نقصان اوکے نو دا ضروری ده کنه چې سرجن ته دا پته صحیح نو دا زماره د کوټنه فون کړي او بالکل صحیح خبره کړي ده جی بل دوه خبره ده د کاسمیټک سرجری وکړه جی کاسمیټک سرجری د ټولو خلکو دا ذهن کې یو خیال ده کنه چې کاسمیټک سرجری د سڑے لیا جنکو پلیز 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 ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام اجبین خور تاسو ته ډاکټر صاحب ته یی زره زره سلام کوم خان محمد خبر کوم ملیشیا نا ها جی تاسو کال دوباره ملاو شو موږ دوباره تاسو ته ویلکم کو جی ډیر مننه جی وای جی ها جی ها ما وی جی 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 دل تک هو ډیر تیز باران دی او تاسو आवाज ما ته لسلو راځي خو صرف زماره خبره مکمل کړئ زما بیا دا جواب ځان لورم پر ریپیټ کې بالکل جی تاسو خپل کوېشن وکړئ یره جی زلو کوټه وزن مې سیواله تقریبا 75 کیلو ده خو ځان له پښتنې ډاکټر ارتاو شو مړه یو پښتنې ډاکټر ته نه تاسو کومه لوګو دې زور ته راځي پر 5 ورو پاسا نو دې هم ایک سره مصر هر څو په ټیسټونو کې ایست راځي لکه او دړکې انتهایی دړکې د شپې زما یو ډاکټر صاحب راځه سمو په باندې کې مشوره راکړنو خا جی بالکل خیر محمد رو کوم تاسو وایو خو تاسو په خپل د خپل مرز نیم خو مونږ ته ویلو چې تاسو وزن سیوا ده او ډیفینیټلی وزن سیوا نو ټولو کې زیات چې دی هغه نیز باندې او زمغه خپل باندې دا غي زیات اثر وی خو ډاکټر صاحب بس خپل ماهرانه رائے بر کی چاوي ته څه فائدہ ته ورسی بالکل اول بد ملیشیا ولا رور جواب ورکم کنه انا پس په موږ کاسمیټک سرجری هغه ځکه چې هغه له کوم ډیټیل غواړي زګه ډیټیل غواړي وزن دسته کنه چې د هایټ سره تعلق لري رائټ چې سړی څوره دنګي او چتي کوي هغه سره بیا دا ویټ جی او بل دغه ته اوبېسټي یي خو نو دغه وزن علاج او پرهیز صحیح دغه موږ ته ټول تخپل پته یې کنه چې موږ خپل ویټ کم کوټو کې وزن د خلکو خیال دی چې وزن خېټه باندې د خېټې نه کمیږي کنه ډاکټر صاحب سوري دمه والو دلته وړه شانتي بریک دی ځکه چې اورډر از اورډر وړه شان دمه والو جناب دمه نه واپس راځو تاسو دوه نو کوېشن جواب موږ دمه نه پستر کوجی پلیز
بیک جناب یو پیر بیا تاسو خپل پروگرام کې موږ سره دلته موجود دي ډاکټر نوید الله محسوس ډاکټر صاحب ماته دا وایي څنګه چې موږ خبره کوله خیال محمد صاحب موږ تر ملایشیا نه کال کړو چې زما خپګې او اسپیشلی یو وخت پکې نو دا څه وجه چې ګرځو خو موږ په دواړو خو یوې خپې باندې ولې دومره زموږ تکلیف یا وزن په سیوا هغه محسوس کوو بل دس ته کنه چې دا ویر ان ټیری ایج د وجه نه غراشی کنه نو یو جوړ اول جواب ورکې کنه صحیح د سې کنه چې زموږ تک څه دی کنه د موږ د تک طریقا تد هر سړی جدا ده کنه بالکل او ځنې خلک به تاسو ګوري چې یو خپ باندې ډیر زور اچي کنه زم مسلسل د سینا سم چې بیا پاسم بیا یو کار نه کوي دغه دغه کنه نو دی وجنه یو سیټ ته زیات دردی او بل وزن د وجنه او د عمر د وجنه دغه جوړونو کې فرق راشي کنه په دغه جوړونه د سې کنه لکه غا د وخت سره اکی رو کیږي کنه او بل زما خويندې چې دی کنه چې کومه زما غدي کنه د خزو کی جی په خزو کی دای کی د کلشم کمی او اوستیوپوروسیس وش جی بالکل نو دی د پرکاری پرکاری کی پرګننسی ډیره زیاته انوالو وی جی افټر 40 دی ته پرکاری کنه چې کلشم اخلي او غا اخلي کنه او چې کوم زما رور خبرو کړو د اوبېسيټي او د وزن زیاتولو جی جی نو اما مخکې هم خبره کوله چې دغه موږ خیال دی چې د خېټې د وزن وزن زیاتېږي نه د سینې دا دا زموږ د مغز د وزن د برین د وزن کیږي کنه اوکي چې موږ ځان ته وایي چې به دا شی خنه دی زما د پاره سایکولوژیکلی چې موږ وایي سایکولوژیکلی چې سترونګ شي کنه جی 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 چې به زبر دا خورم دا بنا خورم کنه او دا به استعمالوم موږ چې اوس غي کنه کول ډرینکس ډیر زیات کالریز دي او چې ته ناشتي کنه نو خامخا پلس کلسیم ختمي او نو خامخا هم سړی یی چې چلو اوس کی بالکل او مونږ لیوینګ سټایل چې کم دی هغه هیلدی پکار دی جی او بو ډیر نه زیات استعمالول پکار دی کنه او چې صفایي کن ډاکټر او چې صفایي شرط دا دی کنه بالکل بالکل خا ډاکټر صاحب کاسمیټک سرجری ته راشو چې څنګه وی ویل چې کاسمیټک سرجری پاکستان کې ولې ډیر زیاته کم ده او زمونږ د ولې چې د زنانو ډیر زیات ضرورت او کاسمیټک بیوټي کې خبر رااله چې ډیر یو داسې مین داسې فیکٹرز دي چې ډیر زنانا ډیر جنکی ډیر ماشوم معنی مخمندی ویخت ډیر زیات دی یا دا غوی د فیچرز کې صدا سي پوزه کې یا سترګه کې یا داسې سر ډیفیکټ یا نور صدا سي نو هغه د پاره ضروری نه چې صرف فیشل بیوټي دار چې به دا غي رنگ دی په خاصه شي یا ګلوئنګ سکن شي یا دا خو د خبرې چې کمی انوالو دی پکې د کاسمیټک سرجری دوی حصے دي صحیح یو پلاستیک سرجری دا جی او یو کاسمیټک سرجری دا کنه د پلاسټیک سرجری دسته کنه چې دغه چې کوم خلکو ته بيماري شي کنه لیا کینسری اغټه سرجری وشي کنه یو د بدن حصہ لری شي کنه لیا اغه ځکه چې جلد کمی وکي لیا غو کی نو اته د بدن نه یو بل ځای نه جلدو لګی کنه مخ باندې لیا لاسونو باندې نو دا ډیر یو ال ټوګیدر ډیفرنٹ فیلډ ده کنه او کاسمیټک سرجری دسته کنه چې کاسمیټک سرجری کی بیا هم اغه تا ول خبره ده چې سایکولوژیکل جی جی ډیزیات ته ډیر خلکو ته دا غي چې زما پوزه دسته زما سترګې دستي چې دسي وای کنه بالکل جی دغه تاسو ته هم پته ده کنه چې اوس مايكل جکسن چې وګوري کنه چې هغه وی بهر سرجري نه کړې وي د خپل فیس او ټول ځان یې بدل کړ او پیجن چې دا څوک دی کنه نو دا هم سایکولوژیکل حالکه د دې سرجري زما ورونو ته ډیر ضرورت دی چې کور تر شې څوک هم نه پیږي نو دا غده کنه چې کاسمیټک سرجري یو لگژری غوندې فیل کوي کنه بالکل جی پلاستیک سرجری یو ضرورت دی دا دوړه یو غدې کنه او پلاستیک سرجن زموږ سره پاکستان کې ډیر چت پلاستیک سرجن دي زموږ د سرجری چې کوم غور ته وای کنه مین کتاب چې کوم وای بیل اند لوف نو بیل اند لوف کې زموږ د پاکستان غدې کنه سرجن دی پلاستیک سرجن اغه کی جو پلاستیک سرجری چې کوم چپټر لیکلې دی کنه اغه زموږ پاکستان سرجن دی مامون صاحب لیکلې دی کنه نو داسې نن سبا زموږ چې تاسو ګورئ کنه په اسلام آباد کې پېښور کې په نور ځایونو کې هیر ټرانسپلانټ سرجری ډیره شروع شوې ده ډیره زیاته ده جی بالکل نو دا هم غاده کنه خو